بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدر منه په سٹارټ شز د ټوله خلک ډیره شکریا ادا کوم چې کی می خلک می سره تعاونو کو په دغه رمضان دسترخوان شه الحمدلله د اول رژن اونسا تر نن تاریخ راسه یک دوکا رژن علاوه چې کی می لګیا بارومو پاش مشکا زکړی دو نره و د ټوله رژا دسترخوان ولګی د خپل ټوله ډونرز چې چا می سره سمره امداد یې کړه دا د هغه ز شکر گزار یم نه صرف رمضان د سرخوان شه بلکې کپڑے راشنینا یا د وړې وړې کې کپڑے د شزینا کپڑے نرینا کپڑے چې پتو شي شام مستر ته اون کړه دا او مستر ایم له تاړ کړه دا مستر خپل فاندر لا شلا دا په آش ز د ټوله انتهایی شکر گزار یم او هغه نه بعد د خپل ټول ټیم ډیر شکر گزار یم پدا چې سړای چې وی اده چې سی اوی د ټیم په سار وی پدا چې ګوشا سړای چې شاه نشي کوي ګوشا فیګر ته شاه نشي کوي یو څه سیات یا نه خپل ټیم په وجه باندې د یو سړی سیات جوړې شي او موته چې دی سمرا قدر روکو زمرا عزت یې روکو زه ټول ډیر انتهایی مشکور یم او دا ورځ هر سره ترخې کړل لري شموتی هر سره بار کړل پرو ډه باندې زه ټول ډیر د زړه د تال نه شکر گزار یم تاسو ډیره مهرباني وکړئ